as an advocate خپل نه هم خبر د دې نه چې وټ از ار ٹی آی نو تھینکس ٹو سی جی پی ایچ اغیدا اویرنس لګیا دی پیدا کوي او ډیر سپیډ سره لګیا دی پیدا کوي زموږ خبره پښتونخوا کې دا ار ٹی آی کوم لا ده دا 2013 کې پاس شو نو دا امپلیمنٹیشن دا پارا یو کمیشن جوړ شو ار ٹی آی کمیشن نو هغه وخت نه دیسه اویرنس کمپینز موږ څنګه تاسو خبره بالکل ټیکو کا چې خلکو دا پته نه و چې دا څه شی ده نو هغه وخت نه واره تر اوسه پورې دی خپل کوشش کوي لګا دی چې ضلعو په لیول باندې او نور داسې کالجونو انسټیټیوشنس کې سیمینارز وکړي لیکچرې ورکړي خلکو ته وي او بیا پیمفلیٹ تقسیم کړي دی سره چې څه اویلیبل مینز دي په ریډیو باندې په ټلویزیون باندې نو دی کوي لګا دی خو زه به د فیمیل په حق لب باندې ما چې زمونږ څنګه چې ریشیو ده د فیمیل په پاکستان کې د وومن کم ریشیو ده نو ایز کمپیئر ټو دیئر پاپولیشن د هغې په چې کم لکه په کار ده چې دی د سایډ نه هغه اپیلس چې کم دي هغه زیات راشي که نه هغې د سایډ نه اپلیکیشن زیات راشي نو هغه چې څومره فیمیلس په پاپولیشن زیات دي دومره د هغې د طرف نه د رایټ ټو انفارمیشن چې کم دی هغه که هیلت دی که ایجوکیشن حوالے سره د هر څه حوالے سره چې کم داغي رائټ ته انفارمیشن تا نو هغه هغه باره کې د فیمیلز چې کم اپلیکیشنز دي نو هغه ډیر کم راځي داغي د ریشو مطابق هغه ډیر کم راځي خدا زما په خپل تاسو په درځي اوس دا سردا مخکې چې کم فاټا وا هغه اوس مرز دي سې شو ان نن دې سیمینار کې په دې باندې بحث شو چې هغه خلکو ته بالکل پتہ نه ده نو دې ار ٹی آی کمیشن ان شاء الله دا ته یو کا دا فیصله وکړي چې اوس به موږ ار مرز ډیسټریکټ هډ کوارټر ته ځو او خلق با خلق دا آگاہی ورکو ٹک تا اویرنس پیدا کی گی ہر کس کوشچن رائز کئی چے منگ تا اویرنس سنگا پکار دے سنگا نو اویرنس کالجز یونیورسٹیز سکولز پا دے کے چے کم دے نو منگ تا پکار دے چے منگ سٹوڈنٹس اویر کو اباؤٹ دیر رائٹس اور اکارڈنگ ٹو آرٹیکل 19 آف کانسٹیٹیوشن آف پاکستان نو دا زمونگ فنڈامنٹل رائٹ دے رائٹ ٹو انفارمیشن دا ایجوکیشن بارے کے دا ہیلتھ بارے کے نو پکار چې سکولز کالجز یونیورسٹیز کې مونږ د دې باره کې د هو کو اویرنس پیدا کو سونه چې اویرنس پیدا شي دومره به امپلیمنټیشن زیاتیږي بای فورس یعنی مجبورن به امپلیمنټیشن پیدا کیږي